Lesson number 22. सबक नंबर 22 القسم التعلیمی. هذا المبنى مدرسے کی چیزیں بتا رہے. هذا المبنى من المباني الفخم في المدرسة. یہ عمارت بڑی ہے. مدرسے کی غٹ عمارت بلڈنگ دے. ليسع العدد الأكبر من الطلاب کی اس میں بہت سارے طلباء کی پکې ډیر رزي. هو الأساس في المدرسة بنيادي سياتيسكي حيث جهزت فصوله بأحدث الوسائل التعليمية. دیو له کامرې ډېرې خاص شیانې پکې استعمال کړي. نوي نوي انداز کې دي. نوي انداز کی کامرې بنائے گئے. وقد الحق بهذه الفصول المختبر التي تكون فيها التجارب العلمية. यहाँ पर लेबोरेटरी और इस तरह से प्रैक्टिकली सामान के लिए बहुत सारी तजर्बे की चीज़ें भी हैं. सही था कहना लगा स्कूल की सही मसलन का तजारब الفيزياء والكيمياء والحيوان والنبات لکه فیزیالوجي پکې شته. فیزیالوجي فیزیا ځان ته علم دی ښه کنه. والکیمیا کیمسٹری کیمیا اور اس طرح سے زوالوجی حیوانات نبات بوٹنی یہ علوم وغیرہ ان کی تجربے ہوتے ہیں. وقد الحق بالفصول الدراسية أيضا غرفة الحاسوب غرفة کمپیوٹر بھی ہے. صحیح. وقد نصبت بها الحاسبات الحديثة. اس میں نئی قسم کی جدید قسم کی چیزیں ہیں جن سے کیا کرتے ہیں ہم بہت سارے حساب کرتے ہیں. التي تعمل بكفاءات عالية. اس پر بہت سارا خرچہ آتا ہے نا. لكي يواكب طلبة التقدم الحضاري. تاکہ طلباء کو جو موجود کیا ہے ثقافت ہے کلچر ہے اس کو شانہ بشانہ لے جا سکے چلا سکے. لیکن یواکب طلبة التقدم الحضارية. د موجوده چې کوم ثقافت دی او د دور دی سره طلبه اوږه په اوږه لاړ شي. دې دپاره دا شیان مونږ راوړي مدرسې کې که نه چې خلک وایي مدرسې کې د تعلیم معلیم شته غریبان پکې شي نه پوهېږي. د دې وجې نه مونږ دا سیسټم کړی دی پکې. الذي تعيشه الإنسانية في عصرنا الراقي. نن سبا په ترقۍ دور کې چې د خلک پکې اوسي دي دور سره طلبه غواړو که نه مونږ چې ښه شي چې مزلو سره وکړلی شي. که په زمانې باندې نه پوهېږي او د زمانې په شیانو نه پوهېږي بیا خو خانه شوه که نه. بیا به څه کوو غریبانو په چې شي نه پوهېږي. تمرین یې مو سره ورکړی دی. أجب عن الأسئلة التالية معتمدا على نفسك في التعبير أيها الطالب المكرم. كم فصلا دراسيا في القسم التعليمي لمدرستك؟ تخبیر خغته ایګنه عبارت تعبیر معنا خبرې کول. صحیح د خپل الفاظو کې وغږیږه. څومره کامرې وغیرہ کېدلی شي. کتنے کامرې हो सकती. कम طالبا يسأل الفصل الدراسي في مدرستك. پکې ووایه الفان 20 ووایه. ما هي تجهيزات فصلكم الدراسي. سامانونه پکې چیکیه کې سامان اذكروا اهمهما. هل عندكم معمل للتجارب الفيزيائية والكيميائية. معمل د سره شته وغیره. لا. هل خصصت إدارة مدرستكم غرفة خاصة بالحاسبات. خاص کمرہ ہیں چیزوں کے لیے نہیں. یا ہے تو نعم.